شكراً يا ربي شكراً هديت قلبي شكراً نورت دربي شكراً شكراً يا رب شكراً يا ربي شكراً دو عمره حرم شریف منزون و توافون و تلاوتون سرسرا مقدس چکم مقامات تی خاص کر حج والا چکم یا غی زیارتون هم لکمان شنواری مون بانده وکراو رورسیدو دا وقت مون مینا تا خیمو خارم و تی پا حج گلیر مهم رول دی لکمان جی ادو خبرو که حجان مینا که دریش بی که سم معمولاتی مینا که چکل حج شروع شی پاسم دل حج بانده سهر حکم روزه با احرام بتړې نیت وکړې نو اول به راځې مینا لپاتم ذی الحج ماسپښین مستدل ته ځان رارسوئ اجیا بیا د ماسپښین مازدیګر ماښام او ماخوستن او د نهم ذی الحج سحر مزدا پنځو منځو حکم دلته مینا کې دی سنت عمل دی که نه دا به دلته کړې هغې نه بعد بیا خلک سحر ځي عرفات ته وځي بیا چې کله عرفات له خلک لاړ شي ماسپښین منځلته کاو مازدیګر سره حج خطبه وشي بیا واپس خلک راځي مزلفې ته نهم ذی الحج شپه دا په مزلفه کې وکه ماښام ماخوستن منځونه حجیان وکړه بیا سحر له لاړ شي فرض غټ شیطان ولي او طواف وکړه او قرباني وکړه بیا به واپس په لسم ذی الحج مازدیګر مینا ته بیا ځان رارسي نو بیا یو لسم ذی الحج او دولسم ذی الحج دوه ورځې خلک دلته یې شپه کړه او د ماسپښین نه مازدیګر د لمر لوېدو پورې دا حکم دی خلک راځي په مینا کې د دا وښیه دا مقام شیطانان دي دا مخامخ دا جمرات مرته مونږ ورته شیطانان یو نو بیا دوه ورځې خلک راځي درې واړه شیطانان ولي او واپس به دلته راځي بیا په دولسم ذی الحج مازدیګر باندې د حج رکن ختم شي خلک لاړ شي ښه بس په آخره کې لږ دا وایه مونږ خو حج نه دی کړی تاسو خو بار بار راغلي الله مونږ هم نصیب کا لږ وایه حج په ورځو کې د خیمو کې څه ماحول دا دومره شل دېرش لکه مخلوق څنګه ماحول ډېر زبردست ماحول په دنیا کې ټولو نه ښایسته ماحول او ښایسته اجتماع او ښایسته ځای او ښایسته خلک دلته الله پاک راولي او ډېر ښایسته هغه ماحول دلته او ډېر زبردست اجتماع ماشاءالله جزاک الله په یو لباس کې او په یو आवाज کې لبیک الله ملک ماشاءالله جزاک الله ټول راولي جزاک الله ډېر ښایسته ښایسته نظر امين الله دا ټول راولي الله دا ټول راولي امين امين